الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني او باز د دوینه هم پړه دي چې نه پوهېږي په کتاب باندې مګر روان دي په خواهشاتو پسې و انهم الا یظنون او نه دي دوی مګر ګمان کوي په ګمانونو پسې روان دي مونږ چې ښه خلک یو مونږ به جنت ته ځو مونږ به دا کوو مونږ دا کوو الله وي په دغې پسې روان دي نور نه دي خبر نه د تورات نه نه د انجیل نه نه د بل کتاب قبضي قبل بماري داوة فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم بس تبايد دا كسانو دا پارا چلیکي كتاب اخفلوا لا سنو ثم يقولون هذا من عند الله بأوي خلقو تچدا خدا الله دا طرف ندي دوم رزالي باري اخفلوا لا سنو بي كتابون ولي كن او خلقو تبايد دا سري ويدا خدا الله طرف ندي كتاب را غلي ولی به دا کار کو لیشترو به ثمنا قلیلا د دې د پاره چې واخلي باغی باندې لگا دنیا دنیا د پاره به ظالمانو دا کارونه کوي فویل لهم مما کتبت ایدیهم بس تبعی د دوی لرا د وجه دا غینا چې لیکلی دي لاسونو د دوی وویل لهم مما یکسبون او تبعی د دوی د پاره دا غینه چې دوی کم څه ګټلی دي دا حرام پیسې ګټلی دي د لاسه دوی تباشو او دا څه چې دوی لاسونه لیکلي دي د لاسه تباشو وقالوا او ویدوی لن تمسنا النار الا اياما معدوده هیڅ چیرې به نه رارسي موږ ته اور مګر یو څو ورځې شمارلی شوي دا اوس د دوی بل عیب الله بیانې جنتی په ځان پورې خاص کړی او دا حدیث کې راځي امام احمد بن حنبل امام بخاري امام نسائی دا حدیث راوړی دوی به دا خبره کوله وي موږ که جهنم ته لاړم شو نو څلوېښتو ورځو له به ځو بیا به موږ راوځو ښه دي څلوېښتو ورځو له به ولیځي دا به م هغوی دا ویوي زموږ هغه مشرانو هغه د سخي بندګي کړې وه نو هغه عذاب به الله موږ له راکوي څو ورځې څلوېښت ورځې بیا به موږ جنت ته لازم راځو الله وي ته دې تپوس وکړه قل ته ورته ووایه اتخذتم عند الله عهدا اي تاسو نیولې دی د الله سره لوز الله تقول ولي جتا سو بدي سي جنتك فلن يخلف الله عهدا نبياخو هيتشري خلاف لكي يلا دخل لوز ام تقولون على الله ما لا تعلمون بلكي تاسو واي فلا باندي اغس جتا سو بين بويغي يعني ده كمي خبري جتا سو كوي دام تاسو رخبل زان نجوري كريم الله تعالی سره دا لوز نه کړی تاسو به ځی جنت یا به سورز د پاره په جهنم کې رزان نه خبرې په الله باندې جوړ کړی د سینه د الله وي الله اوس ګوره حقیقت بیانې چې خبره د دې د چې انسان عمل څه کوي څه کار کوي دې ته الله وي ګور دا نه چې یو دې د کنسرانې دې نو ځکه سوې بلا د سینه د الله وي چې یو دې د یو دې په جنت ته یو نصرانې دې یو دې په جنت ته یا بنج نه دې شنه من كسب سيئة بل كتاتي أكرا قنا وأحاطت به خطيئته أو راقير كدي دغا قنا ترديت مرشو عبد الله بن عباس رويد التمراد ده الشرك الله وچاتي شرككو او دي شرك راقير كده مرق بوري مطلب سنة مرق بوري راقير كده يعني دغا شرك ماني مرشو توبه ونويستا فأولئك أصحاب النار نهم داكسان ور والدي هم فيها خالدون دوي بباغي كي هميشي والذين آمنوا وعملوا الصالحات
او کسان چی ایمانی را ولی دی و نیک عملونه کری دی اولائک اصحاب الجنه هم در کسان جنتیان دی هم فیها خالدون دوی بپاغی کمیشی و اید اخذنا میثاق بنی اسرائیل او کل چی منگا غستی و مضبوط وعدد بنی اسرائیلونا بنی اسرائیلونا اللہ لوزون آغستی یا خو اللہ لدوی ندا لوزون دیسی آغستی چی دوی پا جبا موسیٰ علیہ السلام سر یا دا چی تورات چی چاو منو خو مکم داری چی لوزیو کو چی زبد اللہ حکم منم لیکن اس موت قرآن منو نو قرآن بانی ایمان مطلب داری چی تا لوزو کو چی پا قرآن کی چی صدی زمان پا دی بانی ایمان دی زبد پی عمل کو دا لو استاد اللہ سر حکو پاسمی نزک اللہ دوی تداوی وی کل چی منگا واغستا مضبوط وعده دا بنی اسرائیلونا یوسو خبرو وعده اللہ دا غوی ناغستا و اغداوا لا تعبدون الا اللہ چی بندگی بنکوی مگر دیو اللہ و بالوالدین احسانا او دمور او پلار سر بخی گڑا کوی و ذی القربا او دخبلوان سرا والیتاما او دیتیمانان سرا والمساکین او دمسکنان سرا و قولو للناس حسنا او ای خلق تخیست خبری و اقیمو الصلاة و آتو الزکا او پا بندی دمان زکوی او ورکوی زکاة الله د دنیا د لوژن واغستو چې تاسو به یو به توحید منئ د مور پلار سره بخښ کوي د خپلوانو سره بخښ کوي د یتیمانو سره بخښ کوي د مسکینانو سره بخښ کوي او خلکو ته به ښایسته خبرې کوي ښایسته اخلاق به ساتئ د منځه پابندي به کوي زکاتونه به ورکوي ثم توليتم الا قليلا منكم بيتاسو واوري دي دي لو زننا مگر لكسان وانتم معرضون ومن شتاسو يراس كونكي وإذ أخذنا ميثاقكم أو كلتي واغستا منغ مزبوط وعدستاسنا لا تسفكون دماءكم شنبت يويوين ديوبل ولا تخرجون أنفسكم من دياركم أو نبو باسيزاننا اخبل دكورن اخبلنا إن يوبل بدخبل كورن نو باسي ثم أقررتم بيتاسو إقراركو وأنتم تشهدون وتاسو قوائي دي ايتون دا پو ايدي دا پارا پا دي خبر زان پوه كي مختصر داري چي پا مدينة كي دا يهود دري دلي وسي دي بنو ندير بنو قريزا او بنو قينو كا دوی بسي جل كو دوی دا دا دلو دا کم عرب چيال تاو مشرکان دو غټي قبيله اوس او خزرج کوم ته جان سار ویل کی به جورست ایمان راو بعض يهود د دې یو قبيله سره ملګری شي او په مدینه کې او بعض د نور سره ملګری شي بیا به دي يهوديان وسې چل کو د يهوديان خو ډېر خباست په دوی کې نو د عرب د مشرکان به دیو به سره جنگول د اوس او خزرج دوی را ګرم کړو دوی را ګرم کړو یو بل له به جنگ وروستو نو الته دی سی یهودیانو دی یو ډلی سره ملګرتیا کړی د سل دی بلی سره کړی دا نو بیا به غویم لازم جنگ راتل نو د جنگ په دوران کې به د خپل یهودیان وجن او بیا به قیدیان کول حالانکه الله غوی د دینه منه کړی چې یو بل بنو وجنو او نه به یو بل د کورونه او باسي الله وی ګور تاسو دا الله وسکړو او تاسو اقرارون کړو د دې خبرې چې او مونږ به د الله په دې خبر باندې عمل کوو او نتیجه سره وته ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم بیا تاسو دغه کسان یې چې تاسو وجنئ خپل ورونه وتخرجون فريقا منكم من ديارهم او تاسو باسي یو ډله ستاسونا د کورونو د هغوینه تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان تاسو مرسته کوئ د یو بل سره د هغوی په مقابله کې په ګناه او په ظلم کولو باندې وإن يأتوكم أسارى تفادوهم أو كراشي داخلك تاسو تقيديان نتاسو جرمان وركوي داغوي وهو محرم عليكم إخراجهم حال دادي چه حرام شوي دي بتاسو باندي وستل داغوي امید دي چه تاسو بدي خبره پوشيوي كمي چه دي يهود وباركي موهي
اگر دے چی دوی با اخپل یہودیان بے وجل زکر جالتا خوب دوی دا اگر یو قبیلی پا مرست کرا ہو چی پا مقابل کی چی با کم یہودی دا مشرک سر ہو اگر بے بگی مڑکو یا بسی چلو کو اگر بے اقیدی کو نبیا بے جرمانی پیسی بے را جمع کولی پول یہودیانو با پیسی را جمع کولی دا اگر یہودی دا رازہ دور دا پارا ولی گورا اللہ دوی تویلو چی یو خوب یو بل نو جنی دریم یو بل بده کورون ننو باسی دریم کتاسو کسو قیدی شی نو طول با پیسی دکوی او دیبا رازادوی خدا دو حکومنو دیو نمننو یو بل بنو جنی پا دی عمل ونکو یو بل بده کورون ننو باسی پا دی عمل ونکو خب پا دی با عمل کو قیدی با رازادو طول یهودیانو با پیسی را جمع کولی او بی با قیدی رازادو وجه صدا دامگور دوی دینداری نو و دی که با وحن کولا دګیج د پی سی چې وکړی دی مشران راځم کولی خو به ډیری پی سی راځم شو او قیدی په پلوګ باندې آزاد شو نو په دې حکم باندې به عمل دي د پرن کو چې الله راته ویلی دی په دې به عمل دي د پر کو چې بدی کی سری بدی کی پی سی وهل دی مال به خورو حرام ځکه په دې باندې عمل کو الله ته وی نو تاسو چې د قیدی اوس راځه وی الله ته وی ما خو په اصل کې پتا شو دا نه من کړی چې تاسو به د کور نه نو به تاسو به یو بل نه وځي أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض أين تسوي ما لري فبعض كتاب وكفر كوي فبعض سباندي يوم سلمني وبلن ماني فما جزاء من يفعل ذلك منكم بس ندبت لدى غتاش كيدا كارستاسنا إلا خزي في الحياة الدنيا مگر شرمندگی دا پجوند دنیا کی ويوم القيامة وفورز دا قیامت يردون إلى أشد العذاب دوی بواپس کلیشی سخت عذاب تا وما الله بغافل عما تعملون او ندي الله نا خبر دا غاملون نچتا سوی کوئیم أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة دا كسان دي شاغسته دي جوند دنیا بمقابل داخرتك فلا يخفف عنهم العذاب نسبك بنكلشي دا دوين عذاب ولا هم ينصرون ونبد دوين سرم رستكي ولقد آتينا موسى الكتاب او يقينا من غور كلو موسى عليه السلام ته كتاب كتابنا مراد تورات تي الله يمنغ موسى عليه السلام ته تورات كتاب وركلو وقفينا من بعده بالرسل او رالي قلي ومن داغن ورست دير پیغمبران وآتينا عيسى ابن مريم البينات او منگا ورکڑی و عیسا زوی د مریم علیه السلام تخکارا دلیلونا و ایدناو بروح القدس او مضبوط کڑی و منگا غا پاک روح سرا روح القدس نمراد جبریل این اللہ وی چی منگ دا غا مرست کڑی و دا عیسا علیه السلام مضبوط دلائلو مضبوط معجزی اخکارا دلیلونا مولا ورکڑو او دا غشان مرست بے کولا روح القدس یعنی جبریل علیہ السلام دے گورا یہودو کی بیماری سوا اللہ کا اس بیانے دمرا دیر پیغمبران تر ہدوی تا ہدوی سی جل کرے دے افکلما جاءکم رسول بما لا تهوا انفسکم بس ہر کلا چی براولو تاسو تا یو رسول حق دین چی نبق و خوزرون استاسو استکبرتم نتاسو بلو یوکڑا چکره بود پیغمبر دې څه مسله بیان کړه چې هغه به دوی نو خوخه د دوی خوښاتو په خلاف نو لوی به شروع کړه چې چلوکو ففریقا کذبتم نو یو ډله د پیغمبرانو تاسو دروغ جن کړه وفریقا تقتلون او بل ډله تاسو وجلا بعضو پیغمبرانو ته وي تاسو دروغ جنې او بعضو پیغمبرانو سي کړو هغه وجل بل بیماری په دوی کې دا و اوس بل بیماری دوی کې دا و چې ځان ډیر لوی غنو او وی زمنګ دې پیغمبرانو دې علم ته ضرورت نشته مونږ په خپل دې علم ډکیو مونږ دې علم لوخ یو ایسم وقالو قلوبنا غلف او وی بدوی زمنګ زړونه دې علم نډک دي مونږ ته ضرورت نشته دې علم او مونږ ته ضرورت نشته دې وحي مونږ په خپل علماء الله ویننا بل لعنهم الله بكفرهم بل لعنت کړي دي الله په دوی باندې په سبب د کفر د دوی
فقليلا ما يؤمنون بشدير لكسان بدويك إيمان رودي ولما جاءهم كتاب من عند الله او هر کل چراغ دوی تا کتاب دالله دا طرفنا قرآن چی کل راغ یهودو تا مصدق لی ما معهم تصدق کون که دی دا کتابونو چی دا دوی سردی و کانو من قبل او دوی مخی دا دی قرآن یستفتحون علی الذین کفرو چی گختب فتحا دالان پا مقابلا دا کافرانو کی دې مطلب دالي چې کله دا پیغمبر نو راغلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دا قران نو نازل شوی نو دی يهودو با هغه مشرکانو ته دا خبره کوله کوم چې په دې مدینه کې اوسېدو وي صبر وکي اخرنه پیغمبر روان دی او موږ په هغه ایمان راوړو او دا غسر په مقابل دا غسر په مرګرتیا کې به موږ تاسو سره مقابله کوو تاسو به وجنو تاسو به سخت عذاب درکو نو دا دعاګانې به کولې وي یا الله هغه پیغمبر زر راولې چې موږ د دې مشرکانو سره جنګو ګوره دومره دا پیغمبر پیژندو اوسې چلو چې کله دا پیغمبر راغې الله دې داسې ګمراهۍ نه موږ ټول لرې ساتي چې سړی حق پیژني او بې نه مني فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به بس هر کله چې راغې دوی ته هغه شی چې دوی پیژندو نو انکار یې وکړو د هغې نه به ونه منو پیغمبر او نه هغه قران ومنو حالانکه دوی دعاګانې غوښتي وي الله زر راولې دا ولې الله بوس هغه وجه ذکر کې را روانه فلعنت الله على الكافرين بس لعنت د الله دې وي په دې شي کافرانو باندې بئس ما اشتروا به انفسهم بد دې هغه شی چې دوی خرڅ کړل په هغې سره ځانونه خپل دوی خرڅ کړل ځانونه خپل په یو شي باندې په څه شي اگر اصلی دین پریخو او دا کاری شروع کو ان یکفرو بما انزل الله چی کفر بکی دوی پا کتاب چی نازل کرده دی اللہ ولی انکارو که دی کفر نه بغیاً ان ینزل الله من فضلی دا وجی دا کنینا چی ولی نازلی اللہ دا خفل مهربانینا علا من یشاء من عبادی فاغ چاچی وغواری دا خفلو بندگانونا ولی اللہ دا پیغمبر پا عربو کرا ولی پا قریشو کرا گئے دا پا من کی ولی نراتو پا بنی اسرائیلو کی دو مدی پیغمبران را گلی دی فکر داو چی دیم را گلی اللہ وی دا دی کنی دا لسل دی ایمان را نورو فباءوا بغضب على غضب بس اختش والدوي بغزب دباسد بالغزبنا وللكافرين عذاب مهين او خاص كافران لرعذاب زليل كون كيدي واذا قيل لهم امنوا بما انزل الله او کله چې ویلې شي دوی ته ایمان راوړې په کتاب چې الله نازل کړی دی قالوا وی دوی نؤمن بما انزل علينا من ایمان لرو په کتاب چې نازل شوی دی په موږ باندې ويكفرون بما وراء او دوی انکار کوي دا کتاب نه چې ما سوا ددنه دي وهو الحق مصدقا لما معهم او حال دا چې هغه حق دی تصدیق کوونکی دی دا کتابونو چې د دوی سره دي مراد قرآن دی یعنی کله چې دوی ته وویلی شي چې په قرآن ایمان راوړي دوی وایي نه موږ خو صرف په هغه کتاب ایمان راوړو کوم چې په موږ نازل شوی دی الله وی وی دوی چې موږ په تورات ایمان راوړو او انکار وکړو دغه قرآن نه هلاکه دغه قرآن تصدیق کوي د دې تورات چې د رښتینی کتاب دی د رب العالمین سره آشنا خبرې دي نو به څنګه راګیر کړو ګوره وی دوی خو داوه کوي چې موږ تورات منو خو تورات هم نه مني څنګه قل تورت وایا فلم تقتلون انبیاء الله من قبل نو تاسو ولي وجل پیغمبران د الله مخکې د دینا ان کنتم مؤمنین که چرته تاسو ایمان راوړونکي په تورات باندې ولې په تورات کې دري چې پیغمبران مړه کیږي اگر خپل تورات هم نه مني خدا به سي یو باندې جوړ کړو چې موږ په دې قران باندې ایمان نه ورو چې موږ سره خپل کتاب شتي
ولقد جاءكم موسى بالبينات او يقينا تاسو تراغلو موسى عليه السلام فخكار دليلون ثم اتخذتم العجل من بعده بتاسون وسخيب بندقي سرا ورستو دتك موسى عليه السلام وانتم ظالمون او تاسو ظلم كونك وي شركي وكون ظلم ديكن وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ أَوْ كَلَّتِ مَنْ وَاغَسْتَ مَزْبُوتَ وَعَدَسْتَاسُنَا وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ أَوْ شَدْكُمْ مَنْ غَسْتَ سُدَفَاسَ الطُّورَ غَرْ من قمح كيدي وزاحتوكو خذوا ما آتيناكم بقوة اوي منغا وني سيدا كتاب چي منغ در کرده تاسو تا بطاقت واسمعوا وواوري يعني دا خبره عمل پیو کئی اوائی او رئی قبولی کئی وی منی خواهوی جواب سوکو زہرمانو قالو یا غوی سمعنا وعصینا منگو آوری داو منگی نمنو اینا خبر اکو منگو آوری دا فا عمل پینی شکولی سنگا پا خلق آوی دا خبر اندر کڑی چی منگ پی عمل نکو فا اللہ کو پزون عالم دے کر دا خبر آگا سوکولی ہی چاکا علام الغیوب واللہ خو علام الغیوب اللہ وی سیدی جی بزایر کی دویلو جی من دا کتاب منو خزرونو کیوی نیمونی بی وجہ سوا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ او سکولی شیدی پزرونو دا دوی کی محبت دسخی پا سبب دا کفر دا دوی یا او ننواتی و پزرونو دا دوی کی مین دسخی پا سبب دا کفر دا دوی دسخی اگر محبت اگر دوی پا دی زرون کسیم اگر گلی شیو داگی وطبع دیسی آسان نی چکر دا خبر ایساتی چی کلمی اوسرده پا گناونو که دیر وقتی ایرکی نو دا گناونو دا پا زرک دن ناصرو کی بید آگی نا روڑی دا اللہ پا توفیق سرکی دا اللہ پا توفیق عمرستنی نو دیر گرائنی لیکن چی اگر زرک بیا کسی قواری اگسی سر چی عدیتی اللہ وی دوی پا زرونو کی دسکی بئس ما يأمركم به إيمانكم بد أغسج حكم دركي تاسو تفاغي سر إيمان ستاسو إن كنتم مؤمنين كي تاسو إيمان لرنكي عجيب دا دعوان كولوي جنت صرف دي چاري جنت يهوديان ولي خبر مخكم تيرشو اللہ بسن اشنا امتحان روست رب العالمين فدي انسانان ومان خبو هاي قل تورتوايا إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله كشرت إستاسو دفارك كور داخرت فنزد الله باندي خالصة من دون الناس سوچا سواد نور خلقنا كور داخرت يعني جنت كدا جنت فرشتيا سرب ستاسوي فتمنوا الموت نتاسو ارجو د مرگو کی یا غختن د مرگو کی ان کو تم صادقین کتا سو رشتنی رازی طول بروجو او دا به وای ای یودیانو تاسو بروجی مسلمانان من به بروجو او دا به وای چې یالا من باندې مرګ را ولا بس که مرګ راګه بیا غتا سو اسیم جنت یعنی غزی به جنت ته الله په دې امتحان راوست چې زه مرګ وغواړی زه کتا سو نرانی مباهله وکړ تاسو غاسم جنت ته ځئ کنه جنت دا وکوي تاسو جنت ټیک دران انتظار نه جوړ کړی ویلار به شي جنت ته نه نه ولن يتمنوا او هیڅ ری دوی ارزو د مرګ نه کوي ابدا همیشه د پارا وری بما قدمت ایدیم په سبب دا عملونو چې مخکې لیږلې دي لاسونو د دوی د خپل ځان نو خبر دي کنه چې موږ ډېر ظلمونه کړي دي د الله هم نه ده منلې د پیغمبر هم نه ده منلې والله عليم بالظالمين او الله په دې په ظالمانو باندې په دې ټولو کې دا بیماری ده په يهودو نصارو مشرکانو کې هغه داده ولتجدنهم احرص الناس على حياة او خام خاتب ومميد لرا دير هيرنا دير هيرسناك دخل كنا په ژوند دنیا ومن الذين اشركوا او دا کسانونه چې شرک کړي دي ټول رسناک تیر دنیا دا جون واری کاغا یهود دی کاغا نصارا دی او کاغا مشرکان دی
يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وخي هر يوكس دوين كاش عمر وركريشي دتا زر كالا يرى چه اوگد عمر وبرى دنیا کے پراتے اللہ وطن اشنا خبر اوکلا وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر او ندے دغ عمر خلاسون کے دل رد عذاب نک عمر وركريشي زر كالا تير دو زر تیر کہے لز زر کالا تیر کہے خوبم دغا عذاب لزی والله بصير بما يعملون او اللہ لدن کے دے داغا عملنو چی دوئی کئی ادا بیوی وی کدا وحی چرتا اسرافیل لولے وی نو بیا من ایمان راولو خوشی ولی نمانی وی دا خو جبریل لولے دا وحی او جبریل زمانگا پا نیکونو باندے عذابون را وستی زمانگ داغا سر طبیعت نلے سوک جی حق نمانی اگا اسے بانی جوڑے اللہ جواب کئی قلت ورتو آیا من كان عدوا لجبريل سوك چی دشمن دا جبريل علیہ السلام نو آغا تبا دے او دا اللہ ملائک دی تو اسرافیل لے که جبريل لے که میکائیل لے ندوی که دا میکائیل وحی روڑی ندا بخی اولوی دا جبريل چی دے دا سر زمان طبیعت نلے دا سر پلار نکا بنا زم دا سر بانی جوڑی کلے او پا دی که روایت خوب منگا تفصیل نکو گنے مونږ به تفصیل کړی وی خو مختصر دا چې دوی دا خبر به کوله وی که میکایل وحی راوړی مونږ به منلی خو جبریل راوړي ځکه یې نه من الله وی نه جبریل څه معمولي څوک خو نه دی فانه نزل علی قلبک باذن الله بس یقینا هغه نازل کړی دی دا قرآن ستا په زړه باندې د الله په حکم سره جبریل څه د ځان نه خو قرآن نه دی راوړی بلکې د الله په حکم یې دا قرآن راولی دی او نازل کردی دی مصدقا لما بین یدی تصدیق کون که دی دا کتابونو چی مخ کی دی ندی و هدن و هدایت دی و بشرا للمؤمنین او زیر دی دا پارا دا مؤمنانو من كان عدوا لله سوك چی دشمن دا الله وملائكته او داغ دا ملائكو ورسله وجبريل وميكال او دا رسولان داغا او دا جبريل او دا ميكائيل عليهم السلام فإن الله عدو للكافرين بس يقيننا الله دشمن دا كافران دي ولقد أنزلنا إليك آيات بينات أو يقينا من نازل كلي تتخكر آيتنا وما يكفر بها إلا الفاسقون أو إنكار نكيد دين مقرا كسان شديرنا فرمان دي أو كلما عاهدوا عهدا أي أو هركل شدوي لوزكي أو لوز نبذه فريق منهم نغر زيدا لوز يوردلا ددوينا بل بماري بدوي كداوة چه لوزو نبين پورا كول كده الله سر بي لوزكو آبه ماتو كده انسانا سر بي لوزكو ناغه بي ماتو بل أكثرهم لا يؤمنون بل كأكثر ددوين إيمان نرولي ولما جاءهم رسول من عند الله او هر کل چراغ دویت رسول ده طرف ده اللانا مصدق لما معهم چی تصدق کون که ده ده کتابونو چی ده دوی سردی نبذ فریق من الذین اوتو الكتاب نغزار کوی دلی ده کسانو نا چی ورکڑی شوی ده ورت کتاب یعنی توراتو تا ورکڑی شوی ده دوی غزار کو کتاب دالا کتاب الله کتاب دالا وراء ظهورهم ورست د شاگاننا كأنهم لا يعلمون گویا که دوی نپویگی وزدی که دو معنی دل نبرتی چیا خود دوی قرآن شاید غزار کو یعنی وی نمو دا خوازی هلا او تول کتاب تورات دوی تور کرشه دق کتاب والا راولگی دو تورات والا او قرآن شاید غزار کو کانهم لا يعلمون لکه دوی چې سره پته نه چې دی قران تذکره خو به تورات کې شي یا مطلب دا دی چې په حقیقت کې دوی تورات شاته گزار کړ په قران چې دوی ایمان را نوړو نو په تورات یې ایمان را نوړو دغه چې تورات وته وي پا
پدی پیغمبر ایمان راوڑا او دوی نراوڑی نو چکر دوی دا تورات و نمن لو پدی پیغمبر ایمان را نوڑو نو صرف دا قرآن نا منکر نشو بلکه دا تورات نا دا تورات نا هم منکر شو کل چی دوی دا حقیقی دین دا اللہ پریخو اللہ پا جادوگانو کی اختکلو بیا پا جادو کی پراتو او ایدا جی دا سلیمان علیہ السلام دین دی واتبعوا ما تتلو الشیاطین على ملک سلیمان او دوی روان شو پاغ سپسی چل وستل بشیطانانو پا زمان دا باچائی دا سلیمان علیہ السلام کی اپا وقتی دیسی سلیمان علیہ السلام پا دور کی چی اغد دی بازو جادوگرانو نا سزای اغوی لورکولنو دا اغوی اغا کتابون کم دا علم کتابون چی دا جادو دیتی اغستو دا اخبال تخت لاندی اغوی دیو بیچ کل سلیمان علیہ السلام مر شو دا دنیا نلار نو دی شیطانانو سی جلو کو دی خلکو تیوی وی سلیمان علیہ السلام چی دوم رکٹ باچهی کول دی دی جادوگری دی لاسا کول ها جادوگرو وی دلیل پی سدی تا سلار شید آغا تخت روالی اولان دی اغزه او کنی وسم دی جادو کتابون آلتا براتی خلک چلالو اغزه کولاو کولان دی کتابون پراتو دی جادو خواهوی سلیمان علیہ السلام چی دوم زور رو باچهی کول دی دی لاسا کول ناوی با جادو بسی روال شو یهود بم داوی وی جادو خو سلیمان علیہ السلام منگ تقوله زکر منگ باب سروان وی اللہ وی وما کفر سلیمان او کفر نو کرے سلیمان علیہ السلام ولیکن شیاطین کفرو مگر شیطانانو کفر کرے ہو یعلمون الناس سحر چی خود بے خلق تجادو دین دا واضح شو جی جادو خوا ایز دا کول دا کفر دے جاکی جلوی وی شیطانانو کفر کردو جادو بے خلقو تا خو وما انزل علی الملکین او آغا سچی نازل کرشیو بدو ملائکو باندی بی بابل پا بابل خار کی هاروت و ماروت چی هاروت و ماروتو دا دو ملائک اللہ را لگلو دا انسانانو پا شکل کیو پا عراق کیو خار دے چاگی تا بابل ویلکی پا دی بابل خار که دا دو ملائکه اللہ را لگلیو دی یونو مو هاروت او دا بلو ماروت او دوی بخلکو تا جادو خو دا اللہ امتحان دی او اسلاو جی دا سنگنو اللہ امتحان دی سراویل لگوز گوره دا ابلیس اللہ پر خو دیده او پا آغا وقتی ابلیس اللہ تویلو کم تیم که جسی جدوانا لگوالا چی زب استادا بندگان گمراه کوم او زب دا کوم او زب دا کوم بیام اللہ پر خو دیده ولی اللہ پر خو دیده که چی دا امتحان دی نو درشن دا دو ملائکه چی اللہ را ولی گل نو دام دا اللہ دا اللہ امتحانو وما يعلمان من احد او غيب تعلم نوركو هيچاتا حتى يقولا ترديت وبودوانو انما نحن فتنه يقينا من ساسد فار امتحانيو فلا تكفر نكفر مكوي بكولو دجادو سرا اول بيقول سري توي چی سوک بم پا دی دو ملائکو بشرالو او دا بیوتوی چی منگتا سونه جادوی زدکو نو خسپا بیوتوی چی وره کفر کفر مکوی منگه یو امتحانیو چی سلی با اسرارو کو چی نه زخو کفر تتیاری مو دی جادو میز دکو ما خو جادو می مقصد دی فیتعلمون منهما ندوی بز دکولو دا دغا دو ملائکونا ما یفرقون به بین المرء و زوجی اغسا چی جدائی بیرا وست پا غی سر پمیز دا سڑی او دا خز دا غی کی در جادوگرانو غٹ کار دی خزو خاون پمنس کی جدائی را ولی دا کوڑی منترم دی دا پارا کی ندوی بدا کار کرو وما هم بضارین به من احد الا بإذن الله او نو دوی زرر ورکو انکی پا دی سرحی چاہتا مگر پا حکم دا اللہ دین دوازی شو چی جادو اثر کی خو پا حکم پا حکم دا اللہ ویتعلمون ما یضرهم ولا ینفعهم او دوی بس دکولا غسا چی زرر بے ورکو دوی تاو فائدہ بے نورکولا فائدہ نیشتی بدی گو نقصان دی جادو کی طول نقصان پروتے فائدہ بکی نیشتی وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنْ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقُ او یقینا دوی پویدل چی واغستو دوی جادو لرا او یقینا دوی پویدل چی چا واغستو جادو نو نبی اغلر پا آخرت کی سبرخا ولبئس ما شروا به انفسهم او خامخا دیر بد دی آغشه چی دوی خرس کری دی یا چی دوی خرس کری دی پاغی سرخ پلزانونا لو کانو یعلمون ارمان که دوی پوی دی
ولو انهم امنوا واتقوا او كشرت دوي من راول يود الله نيريدي لما ثوبة من عند الله خير نخامك بدل الله ترفنا غروا دوي دبارا لو كانوا يعلمون ارمان كدوي بويدي يا ايها الذين امنوا ايمان ولو لا تقولوا راعنا موايتك دراعنا دا حاصل دي دادي چې دي يهود وبد بي کول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه دي سي چې راعنا تک به دي راعنا راعنا خو با صحابه کرامو مشتمالو صحابه کرام چې کله خبر کول وی راینه راینه متول چې رسول زموږ لګ لحاظ وکړه او موږ ته خبر بیا وکړه موږ پوه نشو دې لپاره به دا ټکه استعمال او صحیح معنی ده خو دې يهود ظالمان و سجل کو دوی به په جبه لګ دي شي کګ کړه او دا به وی راینه وی نه زموږ شپنکې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی نه زموږ شپنکې دی خو خو پوه نشو خو دوی به جبه پتا وکړه راینه دا ټکی نه به غلطه فائدہ واغسته الله مؤمنان تيجي تفسد تكي مكمل بريدي لا تقولوا راعنا مو هي راعنا تكي وقولوا انظرنا واسمعوا او اي لفظ دا انظرنا انظرنا يعني يا بيغمبر اي دا الله بيغمبر من تقول واسمعوا وواوري دا خبر قبول كي ادلت فايده بذكركم مختصر دا باسر دا بيغمبر دا نمسر دا حضرت وحضور دا تكي استعمالي دا نيدي بكار ګشره د وځما عقیده برابر ده او زه دا نیم چې پیغمبر حاضر ناظر ده زید ادب نه مونږ شهید ته د ادب نه حکم چې قبر پرسته یا د عقیده د چې پیغمبر حاضر ناظر ده هغه ته غلطه फायदा اخلي نو چې کله باطل پرسته غلطه फायदा اخلي ته ټکی مکمل پرې ده لکه څنګه چې يهودو د دې ټکی نه फायदा غسته غلطه نو الله صحابه کرام باندې مګه ټکی بالکل بن کو وللکافرین عذاب الیم او ده كافرانو ده پار عذاب ده درناك ما يود الذين كفروا نخوخي كافران من اهل الكتاب ده كتاب والونا ولا المشركين او ند مشركاننا ان ينزل عليكم من خير من ربكم ده خبرا چنازل كريشي بتاسو باندس خير ده طرف ده ربستاسونا وقرد دي حسد اللوي اهل الكتاب ومشركان ده نخوخي چلا بتاسو باندس خير نازل كي والله يختص برحمته من يشاء او الله خاص كي بخفل رحمة سرچا لرچي وغاري والله ذو الفضل العظيم او الله خاوندلوي مهرباني دي ما ننسخ من آية كچرت من منسوخ كو يو آيات او ننسيها يا هير كو اغستانا وصلى بلما سلم يعني يهودو اعتراض کړو چې دا کې دي نشي چې په شریعت کې دی او آیت منسوخ شي او مسله دی منسوخ شي نسخ څه ته وي دا موږ ځاله تفصیل دی ذکر کړی دی په عامو درسونو کې او تفسیر په تفصیلی درسونو کې دلته اوس موږ تفصیل نشو کوو او دا چې یو مسله په شریعت کې او الله غا مسله ختمه کې دی په بل راوړي دي ته نسخ وي يهودو دا نشي کېدی الله وینه کې دی شي کچرته یو آیت الله وي منسوخ کوم یې هیر کوم ته نه هیر ول مطلب دی چاغه آیت منسوخ شي حکم ختم شي او غایت ختم شي ناتي بخير منها او مثلها نرولو من غور داغين يا پشان داغي الم تعلم ان الله على كل شيء قدير آیت نبويگی چی یقینا الله پارس باندې قادر دي الم تعلم ان الله له ملك السماوات والارض ايتنا بويغي چي يقين الله دا غد پارا باچاي دا اسمانو نو دزمكي دا وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير او نشتي تاسو لرسي وادا لانا سوك دوست او نمددگار ام تريدون ايتا سغواري ان تسألوا رسولكم چي تپوسنو كي دخبل پیغمبرنا دا اس موجوده يهودي تالاوي خوی تاسو دا غواړی چې د دې پیغمبر نه تپوښونه وکړي یعنی زموږ د پیغمبر او د محمد صلی الله علیه وسلم کما سئل موسی من قبل لکه څنګه چې تپوښونه شی د موسی علیه السلام نه د دین مخکي حتی شو دې اعتراضونه کول وایي لکه څنګه چې په موسی علیه السلام کړو
ومن يتبدل الكفر بالإيمان أو سوك كفر واخلي فبدل إيمان كي فقد ضل سواء السبيل نيقينا دي قمرا شدني غلارنا ود كثير من أهل الكتاب وخير أهل كتابنا لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا دا خبرا أرمان دي چتاسو واپس كي ورسو دي إيمان ستاسونا كفر كون كي دير أهل كتاب دا خبر خوخي چه منغا دا إيمان بريدو والعياذ بالله او كفركو او وارد دوي دي مذهبون او دوي دي دينتا ولي حسدا من عند أنفسهم دا وجه دا كنينا دا طرف دا نفسنو دا دوينا من بعد ما تبين لهم الحق ورستو دا دينا چخكار شايد دوي تحق فعفو واصفحو نما في كوي او مخلوي دا دوي دا سزانا دا باوخ كده مسلو چه كلا جهاد تا كام نور اغلي جهاد لا نو لازم شيء الله ويجي بس مختي والو ما في ورتك هو حتى ياتي الله بامره ترديش الله برا وليخف الحكم هذا الجهاد حكم بالله راو ان الله على كل شيء قدير يقينا الله بارشي باندي قادر دي واقيموا الصلاه واتوا الزكاه او باباندي دمان زكوي وركوي زكاه وما تقدموا لانفسكم من خير او هغه څه چې تاسو یې مخکې لیږئ د خپلو ځانونو د فایدې دپاره د نیک عمل نه تجدوه عند الله وبمومی هغه د الله سره څه چې تاسو کوئ نیک عمل د قیامت په ورځ به هغه تاسو ته میلاویږي ان الله بما تعملون بصیر یقینا الله په هغه عملونو چې تاسو یې کوئ لیدونکی دی وقالوا لن يدخل الجنة أو يدويجه تشري بداخل نشي جنتا إلا من كان هودا أو نصارا مقرأ غسوك يهودياني يا نصاري تلك مانيوم داد دوي أرزقاني دي بي دليل خبري دي قلت ورتوايا هاتوا برهانكم راولي اخبل دليل إن كنتم صادقين كترت تاسور اشتنيي بلا بلکه من اسلم وجهه لله هر غشوب چاچی تابیک خپل مخلاتا او هو محسن وغنی کاملی یعنی چاکی چی توحیدی او عمل په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کی د جنت ته دا نه چی یهودی بزی او نصرانی بزی فله اجره عند ربه نذر بار اجر دده په نش طرف دده ولا خوف عليهم او نبيه سير باوي باندي ولا هم يحزنون او نبدي غم جنكيجي پدی باندې ورته رسو درو په یوسل ادولس نمبر ایت مانی باقی به ان شاء الله په روان درسونو کې پوره کو دا وخت مختصر دی نو کې دی شي چې منګه بیا ماسخوتن د شپې د تراونه بعدم یو نشست ترجمه کو او ان شاء الله هم تاسو ته نه شرکیږي لکه څنګه چې اوس نه شرکیږي نو ځکه چې په دې وخت کې مونږ خدای اراده چې یو یو سپاره به روزانه وای خو نه کېږي یو یو سپاره او بل دا چې دې وخت کې ډېر سبق ویلو نه ممکن دي د روجې په حالت کې د انسان مری وچیږي او لږ زور غواړي نو کدی شي چې ان شاء الله موږ د تراونه بعدوم یو مختصر نشیش بکو چې کم شي کم د ورځې سپاره پوره کیږي الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کی په قران او حدیث باندې په دې مبارکه میاشت کې دې الله موږ ټول د جهنم د اور نه آزاد کی او الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول ته جنتونه نصیب کی الله سبحانه وتعالى دې زمونږ د مسلمانانو چې څومره مړي دي الله دې ټول وبخي زمونږ په کشرانو مشرانو دې الله رحم وکي او الله دې زمونږ ټول اخرت خاتمه په ایمان سره کی الله دې دا قران زمونږ لپاره سفارش کوون کې وګرځي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.